میرا واس استاد زبردست داد ول ور کوي ډیر زبردست پن مظاهره او کتا سوري دو چې استاد بهار پر دا نیم څه څه راځي خلک ته موضوع د خلکو زونه او تاسو په مخونو باندې څومره خنداګانې خورې کړې زه په زبردست پروګرام یو کړې خو میرا واس استاد د پروګرام په دې مرحله کې د پښتو ادبي او کلتوري تړون متحده عرب امارات صدر خاغلی خالد خان اسرت صاحب او منتاز ورکزای صاحب مونږ سره موجود دي. منتاز صاحب شته؟ منتاز صاحب شته؟ نشته جوړه ما خاطر منتاز صاحب مزه د پروګرام په دې مرحله کې خپل یار خپل مرګري چې ډیر خوږ او زړه راښکونکي ترنم لري خاغلی خالد خان اسرت صاحب لا په دې شعرونو باندې بلنه ورکوم. خالد صاحب تیاری؟ ها خالد خان اسرت صاحب لا زمنګ یو مرګري ډیر زوړ شعر دی تاسو به اوریدلی یا نه چې مانا می د یار تصویر لون شوی دروس شوی لري مانا می د یار تصویر لون شوی دروس شوی لري زه چرته بیګا په جړېدو کې ود شوی یم ډیر په مینا او ډیر په عزت باندې خپل یار خپل مرګري د اماراتو کلتوري او ادبي تړون صدر خاغلی خالد خان حسرت سے برامائی کو رکھوں کہ تاسو بخبل ترنم کیو زان گئی دیرو نرانو خوگو ملگرو دمینی وکیدت پر زونی وڑان دکھوں دا دعا چکم لوڑ فنکاران ناس دی مونگ دی پا سوری کده شہر ہنرز دا کڑ دے زمون خوش قسمتی دا چی ترن وقت پوری دی مونگ دا پلارو پا کسو کسو کده پختو دا الفاظ خوارکڑو نوسه ضروري نه و چې زرا غلې وخو حکم دې د حالاتو ته د وطن ګورو دې زیاتنو سو شعرونه ارتوام چې ذکر ستا د زنې ستا د خال کو ذکر ستا د زنې ستا د خال کو څه خبرې دا هم لوی کمال کو او مونږ ته خو خپل ژوند پولیس رات شولو مونږ ته خو خپل ژوند پولیس رات شولو هر قدم ته مخ کې رستو خیال کوو او هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې خدای مونږ به چا چا ته دیوال کوو او خدای دې رواجونه په اور وسوځي یو گاون کی مینا سنگ پسوال کو دا یو شیر ستاسو لپاره او ځان د پاره چی سنگا د نستې طاقت منی کنا سنگ د نستې طاقت منی کنا خپلو کی دیدنم کال پکال کو سنگ د نستې طاقت منی کنا خپلو کی دیدنم کال پکال کو او اے خالد مون بسار مانو کو جون هم چې د مړو په مثال کو یو غزل مرقام خدای دې تا تک می خپل زړګې خو دل شوي افسوس تا تک می خپل زړګې خو دل شوي افسوس حال می د زندگی در تا ویل شو افسوس تا تک می خپل زړګې خو تل شو افسوس ولې بپټ پټ پور د مینې سوځیدلې ولې بپټ پټ پور د مینې سوځیدلې ته کمی پمینا پوہی تلے شوی افسوس تا کمی پمینا پوہی تلے شوی افسوس حال می دزن گی در تا ویلے شوی افسوس تا تا کمی خپل زنگے ہو تلے شوی افسوس سنگ پو اسانا دد زلان یمستلے سنگ پو اسانا دد زلان یمستلے
دا سکمات هم هیرولی شوی افسوس دا سکمات هم هیرولی شوی افسوس حال می دزل گدر تا وجلی شوی افسوس تا تکم اخپن زنگ خوتلی شوی افسوس تس نس پختان خوار وار لکا گلونا تس نس پختان خوار وار لکا گلونا ٹول چمیو مزی کی پیلے شوی افسوس ٹول چمیو مزی کی پیلے شوی افسوس حال میں دزڑ گدر تا ویلے شوی افسوس تا تکم خپل زنگ خوتلے شوی افسوس ستا پا غم خپستا خوشالی باند خوشالا ستا پا غم خپستا خوشالی باند خوشالا یارک خالد پی جندلے شوی افسوس یارک خالد پی جندلے شوی افسوس حال می دزڑ گدر تا ویلے شوی افسوس تا تک می خپل زنگ خودلے شوی افسوس دیرا میرا بھائی خوانی بکری خوړ خو د ټولو تقریبا یو دی سوره زمون خوړونه دي دا غیا غتیر حالات یا چې څه سر سکیږي زمون د کلی خوړونه چې کم مخ کې حالات یو څه سر سکیږي ما په دی باندې ونظم مرګره غواړي د دنګ ملو انزرانو خوړه د ګلابونو او ګلانو خوړه ستا ګلابونه او ګلان سشو دا ستا د غاړو انزران سشو خراب ته یاد دي ستا دا سپینه لمن چې ود سپینو سپینو شګو ډکا سپینو بوکی دی دا سپینی شگی لکا شیشا دا ملغل رو ڈکا خرات یاد دی سماشم نوما تب ماشم شوی لو بی دی را سرا کب خپشم پجڑا بشما دغس تهم جڑی دی را سرا همزولی ټول بستا په غاړه ناستو څنګ به د شور کړو خندې دې را سره کبز سیلا مازیګر وتم تب په هر لاره تلې را سره زما د پیغلو پرده دارا خوړه د مشرانو شان هوښیار خوړه لکه چې څنګه مشران لاړه دغه سستا هغه دوران لاړه کچ کورونه تی پاخ کړو زمون خو ځان دې خورو سره خورې کړلو زمون د دوه چته بنګلې پارمان ارمان دې خورو سره خورې کړلو زما د کلی ګلمنا خوړه منم زمونا مرور خوبای کرا تخلبان دی وجلی نشی پټ په زړګی پر هر خوبای من خود غرزا خود پرستا خلقو ستا د وجودنا جیدادونا جوړ کړل من قاتلان ستا د خایس د کلی من ستا سینا باند کورونا جوړ کړل
ستا سوریش وی کند کند وجود مان گنا کبھی پی غور را کبھی چی در تگور مسوزیگ مزو مالد منی پزے اور را کبھی لک سات لی مشرانو چیوی زدی اس حغا سی سات لی نشم خوڑا اس لاشا چرت بلک لیتا خالد دی حال کی لی دلی نشم